Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in garan dustano program ke dasra da kumina assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Rabbil Alameen khaliki kainat zumung ustasu da deen kama yo sa'yida koshishte kaga ba pata de ka bakhkara de کلک دے او کپٹ او کا زیاد تے او کا خکل کو تا خکار دے او کا بندگانو نا پٹ دے اللہ پاک دے خپل جناب کی قبول و منظور فرمائی دوستانو انسان مزاج دا سے دے دا انسانی فطرت دا سے جوڑ دے چپلک سما دا ڈیر ملاوشی او کچرے سا یو عام مثال عرض کم یو کس دے او آغا یو ڈیوٹی ورتا حوالہ شی نو دے وائی چی زد لگا ڈیوٹیو کما او تنخواہ دا ماتا ڈیرا ملاو شی انسان مزاج دا سے دے یا ڈیوٹی زیادہ او کما خوچ زما دا ڈیوٹی نا سو چند دا گنا زیاد ماتا دا غیب بدلا ملاو شی دا انسان فطرت او مزاج دا سے جوڑ دے امدہ و شاندی رب العالمین دا بندگان او دا فطرت دا سوچ او دا فکر مطابق اعمالم ہم دا سے مقرر کری دی چھے بندگان اعمال لگو کی خو لیکن رب العالمین والا بدلے زیادے ورکی نور دا انسانانو سرا دا لگ کار لگا بدلے زکوی چھے آغا سرا امدوم رسوی چھے سمرا دا بلچالا ورکی او پخپل زان پساتی خو لیکن رب العالمین دا بندگانو نا چونکہ خالق و دا مخلوق پمینس کی امدوم را فرق دے لیکن سمرا فرق دا انسان تصور دا تسلیمی چھ خالق سمر عظیم کے دیشی مالک سمر عظیم کے دیشی زمونگ رب سمر عظیم کے دیشی و مخلوق سمر ناکس سمر کمزور کے دیشی نو در رب العالمین شان امدادے چھ انسان لپلگو باندر دیر بدل ورکی انسان کوشش دا کئی چھ پر دیرو لگ بدل ورکم چھ سنا سمات بچت شی مات فیدہ شی خود رب العالمین نظام دادے قانون دادے چھ لگو باندر بندگان لہ دیر بدل ورکی وجہ ہم دادا چھے انسان تا دا پتہ ہو لگی دا خداوند قدوس دا در او دا دربار اندازہ ور تا معلوم شی چھے رب العالمین پا ورکڑا خوشحالی گی او بندگان پا ورکڑا باندے خفکی گی او پا راکڑا باندے خوشحالی گی رب العالمین پا ورکڑا باندے خوشحالی گی انسان نا چھے سن نغواڑی خوشحالی گی خو رب العالمین نا چھے سن نغواڑی پا قہر کی گی وجہ داد چھے رب العالمین شان دادے چھے بندل با ہر سور کئی بندل او پلگو باندے ڈیر سور کئی دا دغی وڑو کی تمہید نباد او دستاسو دغی مزاج و دا سو جوڑولو نباد دا دوستانو تاستا یو آسان وظیفہ خائم شکم وظیفہ پا حدیث مبارکو کی ذکر دا پا مختلف الفاظ باندے شکم حدیث مبارک استاسو توڑان دیکھوں دا حدیث مبارک امام بخاری پا خپل صحیح البخاری کے حدیث نمبر 642 نمبر حدیث تے 642 نمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائیو دا حدیث مبارک اور ادو سر و بدغی کلیمات و پوائلو سر انسان دا جکوما خیر او خیگڑا ملاوی گی حقیقت دا دے چے دا الفاظ و پوائلو سر تاز بزان سر نوٹ کوئے اور ڈیلی بیس باندے ندغی وظیفے ورد پکار دیں او ورد والے پکار دے زکر چھ حدیث کے چھ دغی کم فضیلت ذکر دے نو دا آغی پا نتیجہ کے مونگتا پا آسان توگا بانے معلومی گی چھ والے مونگلا ورد کول پکار دی نبی پاک مبارک ارشاد فرمائی من قالا چا چویل چا ہم چویل نبکہ نبی پاک دا ذکر کو چھ عالم اویل دا وظیفہ اکڑا نہ نبی پاک پاک دا خاص کل چھ یو پیر سے دا وظیفہ ہو کی نبکہ عالم دا خاص کل چھ یو نیکمل انسان وظیفہ دا ہو کی نبکہ اللہ پاک نبی پاک دا خاص کل چھ سڑے دا وظیفہ ہو کی نبکہ نبی پاک مبارک خزہ خاص کا نبکہ معشوم خاص شو نبکہ وقت خاص شو نبکہ ورس خاص شو نبکہ میاشت خاص شو اور نبکہ دا امت یو دور خاص شو نبی پاک فرمائی من قالا چام چویلا کہ اگر سڑے دے او کہ خزہ دا کہ مازیگر دے او کہ سبا دے کہ ارز دا او کہ شپا دا او کہ نبی پاک مبارک دا زمانے نسل کال آباد دے او کہ زر کال آباد دے کہ عالم دے کہ عامی دے کہ نیک عمل دے کہ بد عمل دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی من قالا چام چی دا کلیمہ ارشادو فرمائلا کم کلیمہ نبی پاک فرمائی سبحان اللہ و بحمدہ
سبحانالله و بحمده دی الفاظو دی حدیث کے دا الفاظی کر دی نورو احادیث مبارکہو کے چکم ذکر دی نور الفاظوں سر زیاد شتا سبحانالله و بحمده سبحانالله العظیم او بعض مشایخ و سر دا ہم ذکر کری سبحانالله و بحمده سبحانک یا رب سبحانک یا رب سبحانالله و بحمده دا کلماتم کافی دی کچا داویل سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم نورم خشوا او کچر داس سوکوائی سبحان اللہ و بحمده سبحانک یا رب دا ٹول کلمات کتابوں کے ذکر دی خو بخاری شریف چکم حدیث مبارک دے صرف دا کلمات ذکر دی دو کلمات سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده دو کلمات خو یاد ساتھ سمر ہوائی فی یوم مئت مرت پورس کے صرف اور صرف سلزل اسے سے تسبیر اخلم اوز شروکما سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده سلزل با دوستانوں پر سمر وقت کی ہوئیو یعنی ما چکما اندازہ دا سبحان اللہ و بحمده دا کچری منگا وائیو دا پا دری منٹا کے سو بار منگا ویلے شو کچری منگا یو سبحان اللہ و بحمده پا دری سکنڈا کے وائیو نو ہم پا دری منٹا کے منگو تاستا پا آسان طریقے باندے سلزل پورا کی گی بارحال خو سمر سواب دے سمر اجر دے دوستانو دا الفاظ دا اوریدو قابل دی او بیا دغا کلمات پا خلب باندے روزانہ دا پارا جاری ساتل پکار دی نبی پاک مبارک ارشاد فرمائی حطت خطایا ہو و ان کانت مثل زبد البحر نبی پاک فرمائی چکلا یو انسان سلزل دا کلمات او آئی دا دغ انسان ترشوی ٹول گناہون اور سر معاف کی گی یا رسول اللہ دا ٹول گناہون سمر ٹول سمر چی زیاد وی دا معاف کی گی بدے سرا نبی پاک فرمائی و ان کانت مثل زبد البحر نبی پاک فرمائی چی کچر دا انسان گناہونا دا یو سمندر دا زاگ او دا جاگ با مطابق باندے دمرا کثیر تعداد وی لکا پا یو سمندر کی سمرا زاگ موجود وی جاگ موجود وی او دا غی جاگ پا مقدار باند انسان گناہونا کڑی وی او سلزل سوک داوی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده نبی پاک فرمائی کہ دا انسان گناہونا دا سمندر دا زاگ مطابق ہم وی پدغی کلمات سر برب العالمین ٹول گناہوں نے ورطا معاف کی دادے در رب العالمین در دربار اغلو یا جلوہ چی تسلزل صرف رب العالمین پا دو صفتونو باندیات کا سبحان اللہ پاک دے پاکی دا اغی ذات لرا چی کم ذات اللہ دے دا ہر عیب نا پاک دے اللہ پاک سبحان اللہ و بحمده او ٹول تعریفون دا اللہ دا پار دی تو دا ہر عیب نا پاک دے اللہ او ٹول حمد دا اللہ دا پار دے دا غی دوارو کلماتو دا مقصد دے سوچ پا دا غی مبارکو کلماتو باندے خلو خوزی روزانہ سو بار او آئی او دامنا چی یو زلبانے سو بار کچرے لگ اس او آئے لگ بیا او آئے لگ بیا او آئے او کچرے آسانہ طریقہ در تو خیم کسو شل شل زلے دا پینزو وقت منزونو پس شل شل زلے او آئی نو سل زل پورشو دا سواب و عجر تا ملاوی گی او ولی با پینزو پینزو منزونو تا انتظار کو پا آسانہ باندے کسو آفیس تا زی کم از کم یو دریمن تلار خوبی دا کورنا آفیس پوری پا دری منٹا کیوئے لیکی گی تذبیم نگواری کزیاد تو علم سو گناہ نشتا یو کس تے موٹ سیکل دے زمونگا پروڑی سر سیو دے او دا کور نر روان شو بسم اللہ ویلا او سبحان اللہ و بحمده او دا مشرق دفتر پوری دا جی سمر کلمات ویل تیرشیوی ٹول گناہو نور سر معاف کی گی زمونگا کیمرمن چی سمرا کیمرمنز دی کچھلی دوی منگ آفیس ترازی او دی دا کلمات وائی ترشیو گناہو نو سر معاف کی گی زد وائی ما چی سوک دا سے بوی چاگا دا او وائی جی زب اخپلا باندے گناہو نو پاکیم دغی وظیفو تا زما ضرورت نشتا تاسو یقینو کے دوستانو چی پا دغی فتنو پا دور کے زوائی ما چی دیر غٹ غٹ خلق چی دی دا دا گناہونو پا لپیٹ کے رازی خو لیکن دا رب العالمین رحم کرم نوازی عنایت عطایا او نعم
دا دومره زیاتې په بندگانو باندې چې سناسه بهانه باندې الله پاک خپل بندگان د خپل د عذاب د گرفت نه خلاصول غواړي. دا ولې مونږ له دومره چانس زرا کوي؟ ولې مونږ ته په لګو اعمالو باندې دومره اجر او ثواب را کوي؟ رب العالمین په خپل بندگانو باندې پیرزوینه دادا چې دا ما کوم عذابونه جوړ کړی دي او دغه بندگانو ګناهونه کړی وو د عذاب مستحق جوړ شوی دي، دا دې د پاره ثوابونه زیات ورکوي چې دغه عذابونه زما بندگان بچي، زما بندگان بچي. ځکه قرآن کریم پیغام دادی چې رب العالمین فرمایي زولې تاسو بندگانو لزه عذاب درکم، زه تاسو ما دانه ده خوخه چې زه خپلو بندگانو له عذاب ورکم، زما مشیت او زما رضا دانه ده چې زه بندگانو له عذاب ورکم. د رب العالمین مشیت او رضا دادا چې بندگان د عذابونو نخلاص شي، او د هغې عذابونو نخلاصېدو واحد طریقه دادا چې دستا ګناه معاف شي او ګناهونه په مختلفو عباداتو باندې معاف کیږي، او یو د وړوکې عبادت نه چې تیر شي ټول ګناهونه ورسره معاف کیږي، اگر چې د سمندر د زاغ مطابق وي هغه کلماتی سبحان الله وبحمده، او که څوک ورسره دام ویلی شي سبحان الله العظیم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم. دوستانو دستاسو ویډیوز کثیر تعداد باندې مونږ ته راغلي دي، اور زبا اغي طرف ته هم رازما، چونکه ستاسو ډیر زیات ویډیوز دي، کوشش کوم چې دا ستاسو ویډیوز ډیر ور سره او چلو ما، او په دې کې ستاسو سوالات او جوابات تاسو ته ملاو شي. مونږ سره ډیر زیات دي، خو کوشش وکړو چې سمره هدا پر پروګرام کې راځي. زمونږ سره چې کومه اولنۍ ویډیو ده راځي سوک دي، او مونږ سره سوال شریکول غواړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب زما نن سوال دا دے چې دې بارے کې تاسو خپل رائے مونږ سره شریک کړئ چې نن سبا دور کې مونږ نه کا دونه ګران کړي او زموږ نوجوان طبقه ټول ګناهونو کې او ریلیشن شپس کې مبتلا ده، نو آیا شریعت په مطابق چې کم نه کا دی کې ولیما دی کې دا نه کریزي او دی کې چې دا کم رواجونه زموږ د خلکو رو باسي دونه اولی کا دا او کا دا یا جائز دی یا ناجائز دی، دې په بارے کې تاسو خپل رائے ورکړئ. خجی تاسو کتو چې شیخ طیب د حیات آباد نوایي چې نن سبا چې کم رسوماتو باندې د ودونو طریقې کار روان دی، په دغه طریقې کار باندې ډېر ځوانان جینکې د ودونو نه محروم دي، ځکه چې رسومات نشي پوره کولی یو کور یو خاندان، او ډېر الکان هم د سنت محمدی صلی الله علیه وسلم مبارک د ادایګې نه محروم پاتې دي. آیا چې دا کم طریقې کار د خلکو اوس په ودونو کې روان دی، آیا دا طریقه اسلام نه ثابت تا او کنا اسلام نه په کمې طریقې باندې نکاح او دا رسومات ثابت دي؟ زه به دا ووایم شیخ طیب صاحب چې د ستاسو سوال یو ژور یو دروند سوال دی، که چېرې په دې باندې مستقل یو پروګرام وشي د یو ګنټې پروګرام وشي نو هم کمه ده. چې اسلام کې د نکاح څه تصور دی، اسلام کې نکاح د تړلو څه طریقې کار دی، د ولیمې څه طریقې کار دی، د جنج د راوړلو څه طریقې کار دی، یو وسیع موضوع ده. خو زه به صرف دومره ووایم چې دا نن سبا چې څومره رواجونه دي، که هغه مهندۍ واله دي، که هغه د جنجونو واله دي، که هغه د بارات واله دي، که هغه په شادی حال هوټلونو واله دي، که په غټه سطح باندې کاډونه تقسیمولو واله دي، که په غټه سطح باندې زموږ د زنانو میک اپ، زموږ د زنانو د جوړو د جامو واله دي، دا ټول دغې ته په مجموعي توګه باندې اسلام اسراف وای، د دې تبذیر وای. ها چې کوم سیزونه اسلام جایز کړی دي هغه د پاره کافی وخت درکار دی، خو صرف دومره به وایم چې دا نن سبا چې څه کیږي دا هر څوک پوهیږي، چې څوک کوي دام پوهیږي چې دا مونږ چې څه کوو دې باندې الله پاک خوشحاله نه دی، دا صرف د خلکو د رواج د پاره کوو چې خلک مونږ ته بیا سباله خبرې ونه کړي، خلک مونږ ته سپک ونه ګوري، یا د جینۍ طرف نه داسې ونه شي، یا د الک طرف نه داسې ونه شي، او مونږ په خپل مینځ کې یو بل رسومات تو خپل سیاله پوره کو، تا ټول د سیاله په زمره کې راځي. اسلام چې کوم طریقې کار دی هغه د پاره تفصیل په کار دی، پاخې باندې به ورځي یو ورځ ان شاء الله تفصیلی گفتگو کوو. اوس یو ورشن د مخلو د مینه بعد راځو، مزید سو ویډیوز دي سو سوالات دي هغه طرف ته دوباره د مینه بعد.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ موږ سره بل ویډیو د چا ده السلام علیکم زما فرحان نوم دی او زه د مردان شوګر مل نه خبرې کوم او موږ کیسه ما یو دوه خوب لیدلی دی هغه یو خوب داسې دی چې ما پکې خوړې اوبه لیدلي او خوړې اوبه چې کوم دی ډېرې تیزې ما پسې را روانې او یو خوب داسې او بل خوب چې کوم دی نو ما پکې ډېرې میخې لیدلي هغه میخې ما پسې را منډې وي او زه ترې مخکې منډې وم نو موږ کیسه د دې تعبیر ما لره کې دې تعبیر څه دی خجی تاسو قتل فاخان مردان نه وایي چې ما یو خوب دا لیدلی چې ګنده اوبه وې او بل خوب مې دا لیدلی چې ما پسې میخې منډې وهي دواړه خوبونه داسې ښه تعبیر نه ورکوي د ګنده اوبو او د خړو اوبو لیدو دوه قسمه علامت دی دوه قسمه تعبیر دی یو تعبیر دا دی چې د انسان اعمالو په کردار کې څه خرابي شته دویم نمبر تعبیر دا دی چې دا انسان د حرامو مال په ګټه کې مشغول دی یا د حرامو د مال چې کوم تلاش دی د انسان په ارادو کې شته یا حرامو مال ګټه انسان شروع کړې ده نو ګنده اوبه خوب کې لیدل ښه تعبیر نه ورکوي او پاتې شول میخې چا پسې منډې وهي نو میخې علما لیکي چې میخه چا پسې منډې وهي او انسان ترې نه یریږي دا میخه خوب کې بیماری ده نو که څوک داسې وي چې منډې پسې وهي نو دې طرف ته اشاره چې دا انسان د خپل صحت پوره پوره خیال وساتي موږ سره بله ویډیو د چا ده السلام علیکم مفتی صاحب زه فیصل علی خبرې کوم پېښور نه ما کورو لبدرې زه خوب لیدلم چېره داسې باتروم ته ننوته که نه هغې مور وی خوب کې وه باتروم ته ننوته نو دی ولیدو چېره مور ته ډېر غټ مور ته وکړه هغې سره دې باندې لکه مخورې ریز وي نه مخورې روډه که نه هغې ولیدو هغې نه پس نن بیا شب میراج شپه ده نن جمعرات یعنی بیا بیا ډېر غټ خوب ډېر غټ مور لیدلې ده مور دغه لیدلې ده چې ونه یوه ونه ده هغې کې نوسته که نه پلونې وی دي درې وی دته نه وی راولي او دته نه درې وی راولي نه مور پر پسې راووځي دې پسې منډې وایي که نه دې سره وی ته نه راغوستي دې ته نه دار پسې منډې وایي دته نه منډې دې سره ما یو خپل کزنې هم دې سره روانې په لیاره باندې روانې ایم هلته نه شړي رو شړي وایي روایي که نه مړ کوي لکه بل چا کور ته ننوځي نو دې هغې ته وایي چېرته اوس کړه دا مور ته ننوتو لکه خیال وکړه ډېر غاټ ته که نه او بل داسې بل یو ممدک وړي کونې مور یا د ماشوم په لوس کی ورسره هغې ته عادي ته په دماغ باندې چاک ولګي په دماغ باندې او ټاک کیر کی که نه نو دا راته وایي چې د مور سره توپیر کیدی چې لکه بار بار خوبونه کوي زه خپله هم خوب کې دوه درې ځلې ما دا موران موران ولیدو ډېر غاټ مور مې ولیدو بلې مې مړ هم کړو داسې یو که نه لکه خوب کې وینم چې ډېر غاټ اجدا هو نه وي که ډېر غاټ دا مې ولیدو چې مړ مې کو بیا هم خوبونه بار بار کړی کورسي تېر وار سه تر سټې بېشو دی کیږو که نه خوب دا هغو نه کوو خو د مور خوب کې ډېر زیات روځي لکه دې توبیر راته وایي چې دا مور څه توبیر دا څه دې پورې د وی راته وایي چې دا وی څه دې پورې وایي فیصل علی پېښور نه وایي چې خوب کې باتروم کې مارو هغه ما ووژلو او دارنګې بل خوب هم دا و چې په ونه کې مارو دوستانو د مار تعبیر تقریبا زموږ پروګرامونو کې به یو 200 ځل تیر شوی وي چې مختلف قسم ماران خلک خوبونو کې ویني د مار مجموعی توګه باندې تعبیر دا دی چې مار دشمن دی مار دشمن هغه دشمن چې کم دشمن په دوستانو کې کېدای شي هم دې طرف ته اشاره ده خپلوانو کې کېدای شي نږدې اقرباو کې کېدای شي نږدې په کور کې کېدای شي نو پاتې شو په باتروم کې کېدل دا دې طرف ته اشاره ده چې اندرونی دننه په کور کې څوک داسې بدخوا انسان د ستاسو شته او بیا په ونه کې لیدل چې کوم خوب تاسو بیان کو دې طرف ته اشاره شته چې بیرون کې هم د ستاسو په مال نقصان کې هم د بعض کسانو لاس شته دی بهرحال استغفار ډېر ویل پکار دی د توبې نفل کول پکار دی په داسې حالاتو کې او ورسره د خپلو اعمالو اصلاح هم ضروری ده نیکسټ کال السلام علیکم مفتی صاحب زه زما فیضان نامه زه تاکان له خبر کوم زما یو شپږو کالو خورزه هغې باندې پیدا شي پولی دي نو هغې لپاره څه وظیفه راکړه دعا ورته وکړي خجی زموږ سره فیضان تاکال نه وایي چې یو پیدایشي ماشومه ده پیدایشي پولی دي په بدن باندې د دې لپاره څه وظیفه راکړي فیضان بچی پولی به بعضې پیژني یا به نه خو تقریبا زموږ ټول پښتانه به پیژني بدن باندې سپینې پوڼکې څوک ورته وایي څوک ورته پولی وایي بدن باندې کم سپین داغونه د اوبو والا پوڼکې راخیږي هغې طرف ته اشاره ده د دې لپاره به تاسو سورت مؤمنون پاره نمبر 18
آیت نمبر 14 سورة المؤمنون پارا نمبر 18 آیت نمبر 14 دا آیات مبارک به روزانه صرف اور صرف یوی زلی دغه معشوم د پاروای په بدن باندې چوف کوي الله پاک به خکی دویم نمبر وظیفه هم ضروری ده سورة همزا ویل لکل همزا دا سورة روزانه سحر کې یو لزلی او ماخام کې یو لزلی دغه بچی د پاره و تاسو وای او چې چا قران کریم زده وی ان شاء الله زر تر زر به دا مسله د معشوم حل شي موږ سره بل څوک دی په ویډیو کې څه سوال دی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مفتی صاحب څنګه دے خیر دے یہ منگ سعودی عرب نہ خبر کوما زمان دے نعمت اللہ اب سعودی عرب کے مسافر جی نو منگ عدل تو سعودی عرب کے وہ سو مفتی صاحب چلیش گھنٹے کر پی رہا نو منگ تو ادا سی وزپا ہوا ہاں چرا کا زمنگ پہ تجرت سکونی او منگ پہ بوا ہم پہ برابر تیرے گی نہ دغ وزپا رہتا ہوا ہاں جی نعمت اللہ سعودی عرب نوائی چی کرفیو دا او ډیر زیات حالات خراب دي خپلو بیٹکونو کې او پدیرو کې ناس زړونم تنگ دي زړه سکون مهاړو شتنه زړه سکون د پاره وظیفه پکار ده قران کریم دوستانو واضح فیصله ده الا بذکر الله تطمئن القلوب الله پاک فرمایي چې خبردار زما بندگانو کچر زړونو قرار د زړونو سکون د زړونو آرام سوک پورا کے دل غواڑی نو اللہ پاک فرمائی چې دا زما پا یاد او زما پا ذکر کے دیں دا اللہ پاک پا ذکر کے دا زرنو قرار او دا زرنو اطمینان او اطمینان قلب پا کے پروت تے دا اللہ پاک پا ذکر کے او اللہ پاک پا ذکر کے او ساسے یو اشارہ رسکم اللہ پاک ذکرون خود دیر زیاد تی چکم ہم دا چاہو کو دا اللہ پاک ذکر دیں خو بہترین ذکر کم یو دے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی افضل الذکر لا الہ الا اللہ دا ٹولون افضل ذکر لا الہ الا اللہ دے یعنی اول کلمہ طیبہ شریفہ دا ٹولون بہترین ذکر دے نو کم از کم روزانہ درے سو ازل پنج سو ازل تر ہزار بار پورے اول کلمہ طیبہ ذکر کوئے او طریقہ کار بدائی بسم اللہ الرحمن الرحیم بورتا ہوا ہے تسبو باندے او شروع بکے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چکل سو بار پورشی ابو آئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیاو بسم اللہ وآئے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چکل سلزل پورشی نو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچو پینزہ سو زلے کلمہ تو ابو آئی نو عام حساب مطابق با پنځه سو زل کلمه او یا اته منټه کې ویلې کیږي نو که څوک زر زل دا ووایي نو ډېره په اسانه طریقې باندې انسان ته کمال ایمان هم ملاویدای شي او د زړه سکون هم ملاویدای شي هسې تجربه خو کوي دوستانو اوله کلمه دې د پاره نه چې څه مقصد د پاره یې ووایې چې یاره دا وشي وظیفه وشي پلان کې کار را بند دی دا نه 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 بس صرف د دې د پاره چې د الله تبارک وتعالی زیات کوما زدا اللہ پاک ذکر کو ما اللہ پاک د یاد قابل دے اللہ پاک د یاد او د ذکر مستحق دے زدا اللہ پاک یاد کوم او بے ز اولی کلمے بان یاد کوم زکہ چا اول کلمہ طیبہ اللہ پاک تا نبی پاک تا ډیر خوخه دا یو زل تاسو د اللہ پاک ذکر د دې د پاره شروع کی چې اللہ پاک زمون رب دے زی ذکر کوم تاسو بیا ګورئ چې سکون قلب ملاویږي او کنا او کچره مونږ نور وظایف کو د نور مقاصد د پاره اغه باندې سکون قلب ضرور ملاویږي خدا سے لگ لگ زکه چې مونږ مقصد بل دے زمون غرض بل دے خو لیکن کچره صرف مقصد دا وی چې رب راضی شي بیا ذکر کے ڈیر سکون پروت تے آرام پروت تے غریبی بوی تنگ دستی بوی لاچاری بوی اور دارنگے حالات واقعات با پا تزلزل باند روان وی خوچ سوک ذاکرین دی دا اللہ پاک ذکر دے دا وجہ نکی چا اللہ پاک مستحق دے اگوی ڈیر پا قلار باندی وی اگوی ڈیر پا آرام باندی وی اطمینان قلب حاصل وی اللہ پاک دی مونگو ستاسو نصیب فرمائی مونگ سر بلا ویڈیو دا چالا السلام علیکم مفتی صاحب څنګه حال صحت هم خدای الله پاک دې روغ جوړ لره زما یو تپوس دې زما مور کې دا غوي چې زما اغه یو میاش روجی نیولې وي مطلب دا چې زما کشره خور دې چې اغه میډیکل ته په اوپن میرټ کې وځي نه زما یو میاش روجی نی منلې دي نو اغه اوس په سل پاندې وو ته په پرایویټ میډیکل کالج کې نو سپوز زمونږ دار چې دا به دا روجی نسی او کبن نسی خجی چې کوم زمونږ ملګری خنوم وانه غستو
خو هغه وای چې زما مور یو میاشتې روزي منلی چې چې زما لور په میډیکل کې په سرکاري کالج یونیورسيټي کې واغستل شو نو زه به یو روزه یو میاشت روزه بنسم یعنی په اوپن میرټ باندې هوس میډیکل کې وشو خو په سلف باندې وشو په پیسو باندې وشو او په پرایویټ کالج کې وشو اوس باغ روزي نسی کنه دوستانو نظر منل چې دی دان دی کول پکار نظرونه ممنه چې دا وشي زب دا کوم چې دا وشي زب دا کوم چې دا وشي دا به کوم چې بچی موشي دا به لالو ما او چې زوی مراشي بار مرک نه روزي بني سماو په دا روزي او په نفلو باندې خو مونږه سم ورتي یو ځکه چې فری کیږي او دا ګډان او دا چیلی او دا پیسې او دیګ منل لګران دي خو دا نفلی روزي او منزونه او نفلون لګراته آسان دي خو بیا هم نبی پاک مبارک ندی خوخ کړي نظرونه منل مهنتونه منل ندی خوخ کړي ها چې څه کول غواړي الله د پاره اوکا دا وای چې کچر فلان کې زوی مبارک مون نه په خیر باندې راغو الله دې په خیر باندې راولي نو زب یا رب العالمین زبستا په جناب کې زب عبادت کوم زب کا روزه خاص کې کا نفل کې خو صرف په دین نیت باندې نه جز نظر کوم چې دا اوشي زب کومه که اونو شو زنه کومه نه وای چې یارب العالمین ته احسان اوشي نو زبم نستا په جناب کې د احسان دغه بدلا وړاندې کولو په بنیاد باندې به زس عبادت کومه نو کچر شکرانه نفل او شل بیا صدقه او شوا نو پروا نشته خو په ځان باندې لازم ولا نه دی پکار اوس پاتې شو د سوال چې کم زمونږ ملګری کړو هغه مهنت منل او نظر منل او چې اوپر میرټ باندې وشي اوپن میرټ مطلب دا چې پیسې میسې پکې ونه لګیږي او سرکار طرف نه داخل شي هغه باندې خرچا د سرکار د کالج یونیورسيټي طرف نه کیږي او په سرکاري کالج کې ایڈمیشن وشي نو اوس ایڈمیشن واقعي په میډیکل کې وشو خو سلف فاینانس باندې وشو نو پیسو باندې وشو پیسې داخل کړي او پرایویټ کالج کې وشو نو په دې صورت کې په دې باندې روزي لازم نه دي ها کني سي برکت ته پاره خپل لور د برکت ته پاره ځان د برکت ته پاره یو نسی دو نسی شل نسی پنځوس نسی سوم نسی هغه پروا نشته دی خو لیکن چې کم سیز د پاره نظر منل او مغه سیز پوره نشو بیا نه هی نو لحاظ په دې باندې نظر روزي په نه لازميږي موږ سره بل ویډیو د چا ده زما یو مسله ده بیسیکلی هم په پولیس کې او دوه کاله مخکې ډسمیشن ما دوه کاله همداسې بیروزګاری تېره کړه اوس کال مې وشو چې بحال شوی ما الله تعالی فضل او کرم کړی دی خو ما وی که داسې وظیفه مونږ ته وکړه چې یو دوه کاله تنخواګانې بندې اګریمنټ یې بندې نو داسې یو مزیدار غوندې وظیفه راکړه چې الله تعالی دا بحال کړي ښه جی مونږ سره چې کومه ملګري پوښتنه وکړه هغوی هم نوم ذکر نه کوو زه گزارش کوم اکثر چې نوم وایې علاقه نوم وایې او په داس ځای کې ویډیو کوئ چې هغه ویډیو د شو کولو او د نشر کولو لای کوي ملګری وایي چې تنخواګانې ما بند دی او زه څه وخت ایربیس کې وم بیا زه د هغې نه اوشړلې شوم خارج کړی شوم اوس بیا واپس تللم خو زما تنخواګانې او څه پیسې بندي د هغې دپاره وظیفه راکوي الله پاک دې وکړي چې ستاسو تنخواګان را خلاص شي په دې مشکلاتو حالاتو کې نو د چې چا تنخواګانې بندې دي که هغه هر څوک دي الله پاک د ټولو تنخواګانې را خلاصې کړي نو دوستانو د دې لپاره هم وظیفه ده او که نور څوک هم وظیفه کول غواړي چې د چا څه پیسې بندې را بندې وي د چا په لاس کې وي څه وجوهاتو بنیاد باندې هغې دپاره اسانه وظیفه ده یا جامعو یا عزیزو یا جامعو یا عزیزو گیارہ سو مرتبہ یا جامعو یا عزیزو گیارہ سو مرتبہ نور ویڈیو کان تا سرا پروگرام کی شریک کول غواړو سوالونو جوابونو در کول غواړو دی وړې دمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ یو ځل بیا پروگرام کې هر کله وسلی مشي وایو د ویډیوګانو په دې لړکې مونږ سره بل ویډیو د چا دا راځي ګورو سره سوال کوي څوک دې مونږ سره بلال شاه بنګ خبرې کوم د تارو جبې بابی جدید نه یاره مفتی صاحب زه کله نا کله خپل خوب کې خپل والد صاحب صحیح کما او هغه بعض کله نا کله هغه ته بیماری وي یا بیګا لکه ما خوب کې لیدلې او دا هغه په دې
سټ باندې دانه راوته وکنه نو داسې خو قسمه خوبونه زه اکثر هغه په بیماری کې صحیح کوم نو د دې څه تعبیر دې په دې لګه رهنمایي مال راکړي جی خجی بلال شاه باب قدیم نوایي چې خوب کې زه اکثر والد سے وینم چې بیمار وي نو د دې څه تعبیر کې دی شي بلال شاه صاحب تاسو ویډیو چې کله ریکارڈ کولا نو پاخه کې تاسو داسې مینشن نو کو چې والد سے وفات ته بیمار خوب کې ویني او کنه ژوندې دی او بیمار تاسو خوب کې ویني خو الفاظ نه لګه ډیره ماته داسې معلومه ده چې تاسو والد سے کې دی شي چې وفات شوی داسې تاسو خوب کې ویني نو کچره وفات وي تاسو خوب کې ویني بیمار نو د دې مقصد دا دی چې د تاسو نه د نیک اعمالو درخواست کړي ان تاسو پسې نفل وکړي صدقه پسې وکړي خیرات پسې وکړي اور چې څه وس کې دی شي هغوی پسې سال ثواب وکړي خو کچره بیا هم وفات نه وي ژوندې وي بیا بیمار خوب کې ویني نو د دې خوب بیا معنا الټه کې دی شي الټه مطلب دا چې الله پاک به ستاسو والد صاحب لا صحت ورکی او په دغه صحت کې به الله پاک ستاسو نه خدمت اخلي نو دواړه تعبیرونه درته وی چې بیا کم وی نو هغه بیا تاسو ته پوره پته یم سره بل ویډیو د چا دا السلام علیکم مفتی صاحب څنګه لې خیر جی خیر دی زما نوم محمد سلمان دی زه د منګوري سوات اوسیدونکی یم جی ما مفتی صاحب زما کاروبار خراوان کاروبار می او ناصافي مې خپل روان کاروبار نه مې ډو وړي زه د پرنټینګ کار کوم فلیکس پرنټینګ چوت وای جی او اکدم مې ته زړه وړي او بیا چې زه مونږ او دس نه مې مړه وړي اکدم ناصافي را باندې چلو شي جی مال داغه د پر فوزي پر راغلی او بل دا مفتی صاحب جی چې زما په دې مخ باندې تر سره راغلی دی ما تر سکین لګ ډیره مسله د داغه د پر را نه موزي پر راغلی محمد سلمان منګور نوایی چې کاروبار کې برکت نشته د ټولو ویډیو مقصد دا او دویم نمبر دا چې زما د سکین مسله ده د چمړې مسله ده تیر سره را باندې راځي دې لپاره وظیفه راکوي کاروبار کې د برکت غټه وظیفه دا ده چې زه اکثر دوستان ته وایم د ورځې آغاز د الله په نوم صدقې باندې کوي 500 روپۍ ولې نه وي 10 روپۍ وي 500 روپۍ وي الله په نوم باندې صدقه کوه یو انسان کچره 10 روپۍ هم نشي صدقه کوله کور کې یو کیلو دو کیلو کجورې راوړه او چې کله کور نه راوځي یو کجورې راخله او چاله ماشوم لې ورکوه چاله پلاس کې ورکوه دا یو کجورم عظیم تر عظیم صدقه ده او الله پاک به برکات درکوي نو د ورځې آغاز د صدقاتو نه کول پکار دي نو بیا به په کار کې روزګار کې تنخواه کې په هر څه کې برکت وي خو ورسره ورسره تاسو سورت کوثر روزانه هر مونږ پسې یو لزل وای سورت کوثر انا اعطینا کالکوثر دا تاسو هر مونږ نه بعد 11 بار تلاوت کوئ ان شاء الله دا تاسو مسله به حل شي باقی د سکن چې کوم زمونږ وخته یو بچی ویل چې ماشومه پیدایشي هغې تا د پولی دی بدن باندې د هغې مسله تاسو دې لپاره اومغه آیات چې کوم ما وخته گزارش کو سورت مؤمنون پارا نمبر 18 آیت نمبر 14 هر مونځ پسې تاسو د هغې تلاوت صرف اور صرف 11 بار کوئ کم از کم 11 بار نور 21 بار 41 بار څومره تاسو کولی شئ سورت مؤمنون پارا نمبر 18 آیت نمبر 14 مونږ سره بله ویډیو د چا ده زما سبق سره ډېر شوق دی او ډېر مې یادی وای شوی اور مال دسی وظیفہ کا آسان افن تک چیزیں وہ سبق نمک کی چاہے سبق زماج دشی اور تمرا لا دوا کہو جو زماج دشی سبق ہمارے شوق دی خجی تاج محمد صاحب خا سور کی ویڈیو کے ناستے او کرام جی دی شاید چې مخ ته نیولې دي خو د خپل سبق شوق اظهار کول غواړي چې کرام جی سبق سره شوق هم پیدا شي یو آسان وظیفه راکې چې سبق م زده هم شي کاکا اول خو تاسو ته زړه د کومې نه سلامونه کوو چې د قرآن کریم فرقان حمید د تلاوت سره ستاسو دومره شوق دی او خو مزیدار ویډیو دم جوړه کړې ده لکه څنګه دوستانو تاسو د تاج محمد صاحب ویډیو وکته په دغې طریقې باندې تاسو ویډیو جوړوئ چې باقاعده پراپر طریقې باندې کینئ سیټ برابر کړئ لایټنګ برابر کړئ او په دغې طریقې باندې ویډیو کوئ نو ستاسو ویډیوز به بیا چلیږي تاج محمد صاحب تاسو موږ ته هم دعا کوئ موږ به هم دعاګانې کوو خو تاسو یو آسانه وظیفه ده هر مونځ نه بعد یو څلوېښت ځلې یا علیمو یا خبیرو یا علیمو یا خبیرو یو څلوېښت ځلې روزانه تاسو د هر مونځ نه بعد وای یا علیمو یا خبیرو 41 مرتبه هر مونځ نه بعد بل ویډیو د چا د مونږ سره السلام علیکم مفتی صاحب زما نوم خالد دی زه واقعا خبرې کوم
زما سوال دا دی چې زه اکثر په خوبونو کې سستیا وینم، مثلا اودس کوم نو اوبه نه وینم، اوبه پکې وینم خو اودس ختمیږي نه، یا باتھروم راغلی او باتھروم راته نه ملاویږي، او یا اگزام کوم ورکوم او پیپر ختمیږي نه، بس سستیا پکې وینم. او دویم سوال دا دی چې انګریزانو کپنی وي او مسلمانان به کار کوي، لکه غیر مسلم کپنی وي او مسلمانان به کار کوي، نو آیا د مسلمانانو دا کم پیسې اخلي یا تنخواه اخلي، نو دا جایز ده که نه جایز ده؟ ښه جی، خالد خان واکینټ نوایی چې اکثر خوب کې زه دا وینما چې اودس کومه اودس م نه ختمیږي، لا اوبه زیات شړوم، لا اوبه نه پیدا کیږي، تاسو کوم خوب وویلو د هغې جواب درکوم. خالد خان صاحب، داسې ده چې بعضې اوقات د انسان وهم پیدا کېدو لپاره هم شیطان مونږ باندې حربې استعمالوي چې انسان وهم کې گرفتار کم، سوچ کې، فکر کې، ټینشن کې. نو د شیطان یو حرب دا ده چې شیطان ګډوډ خوبونه په انسان باندې ویني. نو ګډوډ خوبونه د انسان په دې طریقې باندې انسان په ټینشن کې، تکلیف کې، سوچ بیچار، خفګان کې مبتلا کوي. داسې خوب چې کله تاسو وینئ چې ګډوډ خوب وي، کله څنګه وي، کله څنګه وي، حدیث پاک راځي تاسو درې ځلې ګس طرف ته لاړې تو کوئ، اعوذ بالله وایي او ګس طرف ته درې ځلې لاړې تو کوئ. خو یو علما لیکي چې داسې طریقې باندې ګس طرف کچرستا خانه کعبه شریفې طرف نه راتلو، یعنې ته داسې ودوې مثلا ما اوس په دغه ګس طرف باندې ما خانه کعبه شریف اوس راځي، زه تاسو چې ناست یم، نو اوس مثلا زه داسې ما کټ داسې پروت دی بیډ او زما ګس طرف داسې راځي، نو بیا علما لیکي چې ګس طرف ته بیا لاړې نه تو کوئ، ځکه چې خانه کعبه شریف ادب پکار دی، بیا ښي طرف ته درې ځلې لاړې به توکې او اعوذ بالله به ووایو. نو دا شیطانی خوبونو چې کوم زور دی دا په انسان باندې کمیږي، دې طریقې کار دی. او دې نه علاوه چې کوم دویم نمبر پوښتنه هم کړې ده چې یو غیر مسلمه کس ته او غیر مسلمه کپنه کې مسلمان جاب کوي، دا کولی شي که نه شي کولی، تنخواه حلاله ده او که حرامه؟ دې کې هو زه به دومره مختصر غوندې وضاحت وکم چې کومه کمپنی ده، کم کمپنی کې کم پروډکټ تیاریږي، کم سیزونه پکې تیاریږي، دا د سیزونه د حلالو دي او که حرامو. که چیرې دا سیزونه د حلال وي، چرته چپس وي، چرته بسکټ وي، چرته کپڑی وي، چرته بوټان وي، چرته څه وي، چې کم سیزونه اسلام موږ ته حلال کړي دي، نو په داسې کمپنی کې که مسلمانانو کمپنی ده او که غیر مسلمه کمپنی ده، په هغې کې روزګار کول بالکل جایز، هیڅ خبره پکې نشته. دی یو خوب خبره دا ده. دویم نمبر، غیر مسلمه سره کچرې کار کولو کې، که هغه وړوکی کار دی او که غټه فیکټری او کمپنی ده، د ستا دین نه متاثره کیږي، د ستا ایمان نه متاثره کیږي، نو بالکل ورسره کولی شي. خو که چیرې داسې فیکټری وي چې هغې کې داسې ځونه خنزیر غوښه ده پکې، مثلا بعضې داسې فیکټریانې دي چې په هغې کې حلاله نه کیږي، الله اکبر پکې نه ویلې کیږي، چکن پکې تیاریږي، سو سو وغیرہ، خو چې کوم سیزونه حرام اسلام ورته حرام ویلي وي، هغې فیکټری کې کار کول جایز نه دي، اگر چې هغه د مسلمان کمپنی ولې نه وي، ځکه چې موږ مسلمانان خو هم داسې شته کنه چې د حرامو چرګان به موږ تاسو باندې خرڅیږي، او چې کوم تاسو هوټل وینئ چې اوس بندې دي، په زرګونه زرګونه چرګان راځي او د مردار، او موږ ورته کینئ ښه مزیدار 2025 روپۍ هم رانه واخلي، او بیا دوستانو ته وویل چې را ډېره زیاته مزیداره به تیاره کړې وه، او آخر کې بس یې بوتل هم وسکو او ښه په سور سار باندې. خو لیکن هغه چرګانو موږ ته دا پته نه وي چې دا مړه راغلي دي، دا حلال شوي نه دي، او موږ په 2000 او 2500 روپۍ هم په هغې باندې ورکو. مسکاف یعنی مسلمانان هم دا حرام کارونه کوي. نو که چیرې د فیکټری او کمپنی داسې وه چې د حرام کاری په هغې کې جایز نه ده، یا دویم نمبر، غیر مسلمه سره ته کار کوي خو د هغې وجه نه ستا اسلام متاثره کیږي، کله درته وایي چې فارم داسې ډک کړه چې هغې کې غیر مسلمه باندې ټیک مارکو لګوه، یا درته وایي چې ګیره که لکه هم داسې شته دی، او داسې څه خبرې اترې اوس هم څه روانې دي چې په فلانکي هسپتال کې به چې کم کسان کار کوي یا به ګیرې کلی او شیو به کوي. او دارنګې لاهور کې زما یو دوست و، هغه ماته وایي چې یاره غټ هوټل دی او په هغې کې زه منیجر لګیږم، خو لیکن ماته وایي چې دا ګیره به ته کینچی کوي، او بیا مخکې داسې هم کیدای شي چې ګیره د کلیدو باره کې ماته ووایي، نو تاسو دې باره کې څه وایي؟
وای ما ورته لمه چاول د داسې هوټلونه چې سمره دي کا مسلمانانه مالکان دی په دی باندې لعنت زکوي چې د نبی پاک مبارک په سنتو باندې به یو منیجر بدخکاری کا څنګه چې منیجر کرسی باندې ناس یو ګیره وی نو هغه ولې بدخکاری کا سنت نبوي صلی الله علیه وسلم مبارک باندې بد څنګه سوخکاری نمون ایمان دار چې ټول نه خوبصورت ترین شخصیت د ذات نبی پاک مبارک دی او نبی پاک مبارک چې هر مسلمان وای ټول نه خوبصورت ترین شخصیت په کائناتو کې د نبی پاک مبارک دی او نبی پاک مبارک ګیره مبارکه وا کچره د بغیر د ګیره نه د انسان خوبصورت دی نورم زیاتیږي یا انسان نورم خوبصورت اخکاری نو الله پاک به چرتم پیغمبرانو له نبی پاک لګیره نه وای ورکړي نو لہذا د انسان په خوبصورتۍ کې د انسان په شوشا کې د انسان په شخصیت کې د انسان په پرسنالټی کې ګیره سره رکاوټ نه دی بلکې علما لیکي کتابونو چې خزه په ویښتو باندې خخکاری او سړی چې دا په ګیره باندې خخکاری نو غرض ما اصل خبره بل طرف ته لاړه خو ما مقصد داو چې کچری د ستا دین په کومه کپنه کې متاثره کیږي د ستا اسلام متاثره کیږي په داسې غیر مسلمه کپنه کې بیا کار کول چې جایز دي موږ سره بل ویډیو د چا ده وعلیکم السلام څنګه خیریت ته جی ټیک ټاک زیات خبر کوم په خبر نه جی دا سومال د معلومات نه غسته چی نو سبا چې دا کو اګي اذن نه کې دا سه جایز دي کنه جایز خجی حیات سیب وای چې نن سبا چې کوم اذانونه کیږي د دې سه حکم دی حیات سیب تاسو به زموږ پروګرام شاید چې نوی اورېدلې او کچره اورېدلې نوی نو تاسو زموږ د مشرق پیج تاسو لایک کړئ او دارنګ چې کوم یوټیوب چینل دی نو تاسو ورکه زموږ چینل مشرق ٹی وی نو تاسو پاره کې زما د پروګرام ویډیو کلیپ کته شي پاره کې ما ټول ډیټیل سره بیان کړی چې اذان کول څنګه دی سو کې ډیر په شد مد باندې کوي سو کې ډیر په شد مد انکار کوي خو ما چې کوم یو درمیانه فیصله او تفصیل بیان کړی دی تاسو پاره کې ویډیو کې مکمل وضاحت ملاو شي خو لنډه بدا وایم چې اذان کول کچا او کو ګناه نشته او کچا اون کوم ګناه نشته کول جایز دی او نه کولو کې څه خبره نشته دی بل ویډیو ته چا ده مفتی صاحب زمانن تازه ګل ده زه د پېښور نه خبرې کوم د تاکال نه او زما یو سوال ده چې دا د استخاری مونږ دا د احادیثونو ثابت ته کنه دې مونږ ته وضاحت وکا او د دې په طریقه باندې موږ مونږ کوی کا چې دا ټول مسلمانانو ډیر طلب هم کوي ډیر غوښتنه هم کوي نو د دې باندې موږ لیک پوی کا چې دا د احادیثونو ثابت ته کنه ډیره مهرباني الله دې وبخ خجی تازه ګل صاحب استخاره د څنګه دا څنګه کول پکار دی حدیثونه ثابته ده کنه ده ثابته تزګل سب استخاره داسیو عمل دی په اسلام کې چې احادیث مبارکاو نه دومره زیاته ثابته ده چې یو حدیث پاک کې راځي مسند امام احمد کې هم راځي مسند امام ابي حنیفه کې هم راځي نور کتابونو امام بخاری امام مسلم هم احادیث مبارکاو کې تاکید ذکر کړي تر دې پورې علما فرمایي چې نبی پاک مبارک د استخاره داسې حکم فرمایلو د زده کړې د داسې حکم به فرمایلو چې استخاره کوي او استخاره دعا تاسو زده کړي لکه څنګه د قران کریم د آیات د زده کړې څنګه حکم به نبی پاک په تاکید سره په زورانه سره کولو چې قرآن کریم زده کوي یاد کوي خلکو ته وخای عمده شان دی په استخاره په مونږ او استخاره په طریقه باندې مونږ نبی پاک مبارک عمده شان دی زورانه ورکوله گویا اسلام مونږ ته قرآن کریم او احادیث مبارکاو مونږ ته دوه سیزونه ډېر بنیادی پرې خو دي یو سیز مشوره ده دویم نمبر سیز استخاره ده مشوره اهل کسانو سره پکار ده او استخاره د الله پاک سره مشوره ده استخاره طریقې کار ده چې کچر یو کار انسان ترا پیښ شو چې دا حکم وکنه دوه رکعت نفل بو کی عام نفل استخاره په نیت باندې اغه نه بعد کچر عربی کې دعا کتابونو کې ملاویږي ملاو شو ټیک ده کني پښتو کې اردو کې د دعا او یا الله دا کار زکوما د دې په خیر او شر باندې زنه پويګم ماته په خیر واچي ته د خیر والا ذاتي یا الله ته د خیر په شر باندې پوي ذاتي یا الله په دې کار کې ماته خیر او برکت واچي دا دوه رکعت نفل دي خوبم ضروری نه دی او لس ورځم ضروری نه ده خو بهتره ده چې وو ورځ وشي کچر هغه کار کې سو وخت وي نور کچر چا خوب ولیدوم ټیک ده کچا خوب اونلی
دو هم لازمی نه ده او کچا ورز استخاره وکړه واغې نه بعد کار وکړو هم بالکل درست او زب نور ویډیو ګان ان شاء الله عزیز شاملوم پاینده پروگرام کې استادو د نورو ویډیوز هم انتظار وکړو تاسو مونږ ته په هر ورز باندې اني ټایم تاسو مونږ ته خپل سوالات ویډیوز کې تاسو شریکول شئ مونږ ته شریکول شئ سبب ان شاء الله عزیز د ترجمه پروگرام کې تاسو سره یو ځل بیا حاضر وګ هغه وخت پورې استادو نه پدې دوه سره اجازه غواړو چې رب العالمین زموږ استادو د دوه جهان خوشحالي نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.